بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دوستانو انجمن تاجران صدر پیرون نامداز بازار اج نسرچا خبر کوم از داده چې په یاله فروردی باندې اجی علیم جان برسیوا شپږمه هغې له مونږ ته دعوت استشام علیم او عاطف علیم مونږ له دعوت لاکړې او په دعوت باندې لاړو. هغې دې برسی نه یو میله جوړه کړې وه، میله یې دې جوړه کړې وه. میله کې هغه مونږ مشرانو په ګډې وډې خبرې مو کې هغه وخت مناسب نه وي دې سره او مونږ له به دعوت تر وي نو د مونږ چې چاله مړې ژوندي له راغ چې هغو ګروپ کې نه اچوي دغو مونږ ځان په دې ګروپ کې اچولو. مونږ ملک ملی سره و انشاءالله. ملک ملی د مونږ مشر دی، د هغه په قیادت کې به اوس نه نو د 2002 نه و. ملک زنده آباد او ملک ملی سره انشاءالله مونږ ملک زنده آباد د هغه فینل تنظیم پوره پوره اعتماد دی پې زمونږ. انشاءالله د رسو پورې بازار سره یم، زه به ملک ملی سره یم.